کافو جړ جړ غښونه د سره به دوزار د خړلې دي مساتور غښونه لکه د بیش په اثر شي نه پکی کافو زړه شزه مخ د بیلې سوې دي مسا کونډ پنجاب شزه پس مندینه شنه سروک کافو ستر کې دای دای کې سره به تروا انګور د خړلې دي تم غژونه دای دای که لکه گبین سی بالا په درته کې کافو اسونان د ګوره سره به دوا واجی پراتی مسافه دا سوې نه دی دا کو کمپنی والا جوړته کافو ته پک نه چا جادنس مساتم خړ جن نه تور کپڑا پدرا چو کافو کده کلمان وخره سر بد دروز را ونړ څنګه دی لکه بیا سوال کوي دی اسم اوریز یې ګوري لکه په لاین کې سمجه روان مخې دوری تور دی لکه هغه غنجه کادینی لمرکی هغه خواته بیا سړی ته نه معلوم دا بیا امریکای خود اسونډه ګوري لکه د غړی انا د شاکو بی برتونه دانګ دی لکه د زړی سړی کیناری کاپو د غوا رژه د ټاپ پر ټیم درغلی او ټاپ د غوا پر ټیم درغلی ازه به چې لکه چنګښ لاله زای شای کښې مساس کور تل ولیا دې زما غول روان شو غشي کتل د په چنګښ کې ګرام وي اخلاق گوری لکه دغلا جیب دان دان لکه کنکریت از گرم مړی کاپو اصل نتم چور چور سو چور لگاوله دته چور سو چور لگاوله کمپنی ولا ارتر ولی زاین است پکیا اکلا مانه گوری لکه په برنداس پنجابیان راټه چټه دان نه لکه دی ولاس دوا د اسپیتال پښه د مریض ډبل روټۍ خوري د مریض مورې د اسپیتال په پښه پسې اله د اسپیتال موټرې بنګیانې درکې اخیستې د بنګیانو موټرې اسپیتال ته بیمار درکې تور اکا وس پنجاب د لور راک د خوړې کاپه په خوله کې ژمن ځوانه سرتیا زه بل ډوزرې تم تو برتوش من زبیا تک شیر دور تی زاهم کرسیانی خوای استر کې ګوري لکه د گریوانه تړنی استا غوښ لکه د برکی تړنی